صرف نعره لگول دی او خلق لاسه تم ور کرده خصوصا نوجوان طبقه لا چه زبا یو کروڑ نو قریب ورکم نوجوانانو لا پنزوش لکا کورنو جوڑ کما دا بار نمبر دو سو عرب روپے دو سو عرب ڈالر دا بار پرتی دی دا براشی او دا ملک پا بل گلی گلزار شی خواغب دا قوم مایوس که دا دی قوم سا خدمتو نکه او خصوصا دا دی صوبه دا دی پختنو چه چاولا دی تیر الیکشن مخکم پا 2013 کم پا دی صوبه که وطا اکثریت ورکو لدوی حکومتو پا دی صوبه که نه کالا حکومتو کو خوب زمونگا مسئله خاص کر دا پختون کوم مسئله پاغه مانده اڈو سو عملو نکا نن هر یو پختون هر یو باشنده چې د دې صوبې سره د خور سره تعلق لري هغه پریشانه دی مایوسه دی او په دې حیرانه دی چې دا موږ سره سوشو اوس کو بیا هم په هغې پاټۍ باندې هم د هغوی په امیدوارانو باندې مونږ بیا اعتماد کوو نو د هغوی کارکردګي خو تاسو ته معلومه ده